نحمده ونستعينه ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة حتى لا يقال في الأرض الله الله أو كما قال. نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمائي ترسو پوری چپد مخدز مکد اللہ نموی لکی گی تر آغ پوری قیامت بنا رازی اکل چی دا دی مخدز مکن دا خود نم ختم شی بیا با اللہ دا زمکا و دا اسمانونا و دا عرص تباکی و قیامت برا شی بیا رونو قیامت چی رازی ناگهانی نرازی دا قیامت خپل نخ نخانی دی پیغمبر علیہ السلام دا غی بیان کرده دی دیر نخ دا قیامت چکم وڑی وڑی نخ دی نواغ تقریبا رخکار شوی دی او کم چی غٹ نخ دی لوی نخ دا غی انتظار دے و نبی علیہ السلام فرمائی چی اگا غٹ نخی بم موجودی گی یو دا غی غٹ نخونا پا دے مخدز مکا دا یہودیانو دا عیسائیانو غلب دا گورا پیغمبر علیہ السلام دیر مخ کے فرمائی لی دی چی پا دی مخ دا زمکا و دا یهود و دا عیسایان و غلبرا شی دا مسلمانان و حکومتون و سلطنتون و ختم شی او خصوصا قیامت تا نزدی و پتول دنیا بیا دا عیسایان و حکومتی دا یهود و دا عیسایان و مشترکا دا طول علاقی دا زمون وطن دارنگی دا افغانستان او خراسان او ایران روم او فارس شام او لبنان او اردن فلسطین دا افریقی ملکون چه سمر دی پری با دا عیسایان او دا یهودیان او شریک حکومت رازی مسلمانان بات دمر تنگی چه یوزه که با مسلمان خپل سر نشیخ کار کوله اکا مسلمان سرخ کارکی او دیوی چیز مسلمانیم نواغتا با مضبوط سزا ورکی زخو کس گورم او دی حالاتو تا گورم نظر امداد نبی علیہ السلام اغا پیشنگوی کم چی اغا سور لسور لسنیم سو کالمخ کی فرمائی لی دا دا سے وقت براشی نبی علیہ السلام فرمائی چی دا اسلام او ایمان با لاس کی نیول دمرا گرانی لکسکار پا لاس کی نیول یو سلی چه سکار پلاس کی نیسی نو دا آسان خبر ندا دا غرنگی ایمان دا ایمان ساتل او زان تا مسلمان ویل زان تا مومن ویل یو خواق مسلمان دی چه اغا عرص سرحا کئی که کافر سکار کئی نوی تم خکے و که مسلمان سوی نوی تم خکے
دغه خو بوس مسلمان دی. نبی علیه السلام دغه مسلمان ته بوس ویلی دی، وی دا بوس تی دی باندې الله پروا نه ساتي، کوم کې د زړه نه هغه کلک او مضبوط مسلمان دی، نو هغه مسلمان درته یادوم. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دغه مسلمان به نی بیا، او که وینو پټ بی، او کدی سرخ کاره کوي نو وی به او تباه کوي به. هغه مسلمان، هغه بوس مسلمان چې کم د یهودیانو د عیسایانو مرګري دي، فقط دغه مسلمانان به په مخ د ځمکه وي، او په دغې مسلمانانو نبی علیه السلام فرمایي خدای اس پروا نه ساتي، خدای دې هغه مسلمان نه ګرځي. د دغه یهودیانو عیسایانو هغه شریک حکومت به ډېر شي، ټوله ځمکه باندې به خواره شي، او د مدینې منورې خوا کې یو علاقه ده خیبر وته وي، یو خو زمونږ دا خیبر دی، ا د مدینې منورې خوا کې خیبر تقریبا څه اتیا څلور نیمې شلې میلا کیلومیټره لرې ده، هغې ته به د یهودیانو د عیسایانو حکومت ورسي. یو سړی به نیک سړی به وي، اوس ګوره کوم ځای کې چې کفر مخر اوچت کې، نو الله اسلام لم بیا بری او غلبه ورکوي، مسلمانان به راغون شي چې مونږ به څه چل کوو. دا خو دا کافر عیسایان او یهودیان رالل، او زمونږ هغه مقدس ځمکې مدینې منورې ته او مکې مکرمې ته رالن شو، څه به کوو دې سره؟ هغې به راغون شي یو نیک سړی وي چې هغه ته به مهدي ویل کېږي، او د هغې مهدي نوم به د پیغمبر علیه السلام د نوم په شانتې وي، محمد به نومي، د پلار نوم به عبدالله وي، او د مور نوم به آمنه وي. کوم چې د نبی علیه السلام نوم و، د پیغمبر علیه السلام فرمایي د مهدي نوم به زما د نوم په شانتې، د پلار نوم به زما د پلار په شانتې، د مور نوم به زما د مور په شانتې وي. او فرمایي نبی علیه السلام چې د هغه شکل به هم تقریبا زما برابري، او داغه خوی بم زما پشانتی. دا یو نیک سړی بی، یو بزرگ انسان بی، یو ولی الله انسان بی، مدینه منوره کې بی. خلق بدا سے چوتو تو میں میں شروع کی چمی گویا چیر دا سړی خ سړی دو دی بادشاہ کول پکار دی، دی بدا اغز نرو تختی وکی مکرمی تبراش دی، دا پار براو تختی چی اسے نرا خلق مخ پل بادشاہ مقرر نکی، یہ ری کی بدا بادشاہ دا بوجنا. خو نبی علیه السلام فرمایي چې د دنه مخکې به ډېر خلک وي چې هغوی به دروغې د مهدي دعوه کوي، او د مهدي نخه نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کومه خولې ده نه هغه درته خیم. دی چې راشي کله مدکې مکرمې ته، دی به طواف کوي، او د شام او د یو ځای بل ځای نیکان ابدال چې کوم نیکان خلک دي، هغوی به هم راغلي بیت الله طواف لو، په دې سوچ کې به دا نیکان چې ځان له یو مشر جوړول پکار دی، یو بزرگ او یو نیک انسان ځان له بادشاہ مقررول پکار دی، په دې فکر او سوچ کې وای ناګانم دې مهدی باندې بداغي نظر ولګي، خلق به هم د صفت وته کی چې دا ډېر خسړې دی، د مدینه منورې نه راغلی د مکې مکرمې ته حج کوي، هغې به په زور رونیسي. پیغمبر علیه السلام فرمایي د حجر اسود او د مقام ابراهیم په دې منځ کې به رونیسي، په زور به رونیسي، دی به انکار کوي، هغې به وي مونږ دې نه پرېږدو، ستانه بغیر بل سړی مونږ مشر نه منو، لاس به وله ورکي او بیعت به ورسره وکي، او دقه ځای کې به هغې خلیفه کی. اوس پیغمبر علیه السلام د رښتونې مهدي درې نښې ښولې دي. ګوره نبی علیه السلام چې څه وایي قربان شم ته، نو هغه رښتیا وي، هغه دروغ نه. دی چې کوم وخت کې خلک بادشاه مقرروي، دا به د رمضان د روژې میاشت دی، یو نښه خو. دویمه نخه ده چې په دغه روژه کې به سپومه تندر نیسی، په دغه روژه کې. دریمه نخه دا ده چې په دغه روژه کې به په پنځلسمه ورځ د روژې نورم تندر نیسی، سپومه به هم تندر نیسی د شپې، او نور به هم په پنځلسمه روژه تندر نیسی. د دویمه نخه شوه. او رمضان کې به د سره خلک بیعت کوي، د ده لاس نیوه به کوي، دی به بادشاه مقرروي. د دریمه نخه شوه. او څلورمه نخه دا ده چې کم وخت کې دی بادشاه او خلیفه مقرریږي، د اسمان نه به یو غیبي آواز وشي، هاذا خلیفه الله فی الارض، هاذا خلیفه الله فی الارض فاسمعوا له واطيعوه، د ده خبره اومنه
او رضا تابداریو که دا اللہ خلیفہ دے یو غیبی آواز بوشی هذا خلیفت اللہ فی الارض دا صلیب پا دے زمک دا اللہ خلیفہ دے فاسمعو له و اتویعوهو خبر وورے او رضا تابداریو که دغه مهدی بس ای بادشاہ مقرر شی چی دے بادشاہ مقرر شی دے مسلمانانو بلگا ساتی رچی چی دے رو مشر خو مقرر شو کنا عیسایانو یهودیانو و مسلمان ټول تتر بتر کړي د مسلمان ځای به نی معلوم کم مسلمانان چې په ګوټونو کې پټ دي هغه به میدان ته روزي رو رو به راجمع کېږي راځي به هغه سوچه مسلمان مهدي دی به اعلان وکړي چې تاسو خو زما ملګري شوی زه م خلیفه کړم خو د نن نه به د جهاد شروع کوم د عیسایانو سره خبره به پرېږدم نه ما سره ملګرتیا که کوی ډېره ښه ده که نه کوی زه نه کوم خلافت خلق بو تسینه اوڑا بای چی مستا مرگری ہو جہاد بشوروش دے چی جہاد شروع کی اللہ با عیسائیان لرورو شکست ور کئی لگ لگ شکست با منی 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 آخر وقت کرے با شام تر او رسی دا بیت اللہ نا دا مکی مکرمی و دا مدینی منورینا تر شام پوری دا علاقہ با دے فتح کی او چی سمر عیسائیان و یہودیان یا با طول ختم کی دا غی علاقو کے چی دے شام تر او رسی نو التا با یو دروغ جن آواز ووری که دجال رووتا دی باوی اوس دا مقابل پکار دا دل ورطلل پکار دی لیکن اغا خبر بغلطی ابا دروغو خیجی صرف یو فیده با پکی دا تو رسیگی او غدا که مسلمانان بلک بیدار شی لکه یو مسلمان تاوی دشمن را روان دی نو که دشمن وی کنی خو مسلمانان یو پوٹی لک بیدار توپ پکی رازی نو دا با یو اعلانو شی که دجال رووت دجال بنی راغلی دروغ اعلان بی دی با لگوند مرگریم بیدار کی پوی بیم کی چی واقعی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا وینا مطابق دجال پیدا کی دو والا دے او زان تکلک اگوارے اب دا خدای دعوی کی او دیر مسلمانان با گمرہ کی با دی مسلمان با نی قسم قسم فتنے او تکلیفون وقت پا وقت گوارے رازی دا سو والا خبرنا دا مسلمان تکلیف د نبی علیہ السلام د زمانه نه واخله تر قیامت پورې به مسلمان یو وخت تکلیف بل وخت تکلیف بل وخت تکلیف او دا مصیبتونه چې را نشي د کره او د کوټه پته پکې نه لګي پته ولګي چې کم سړی کره مسلمان دی د چا په زړه کې کلک ایمان دی خدای او رسول په سچه مني او کم سړی د پیسو غل دی کم سړی د پیسې او د ډالر او د دولت غل دی د هغه او د هغه سوچه مسلمان پته پدې کې لګي دا شی چې نوې خدا پته نه لګې ده ورشه اوس په افغانستان کې کوم چې د امریکې ملګري دي هغې خو ځان ته عیسایان نه وي هم ځان ته مسلمانان وي هغې خو چرم دا نه وي چې مونږ کافر یو یا مونږ امریکانیان یو یا مونږ عیسایان یو هغې خو ځان ته وي مسلمان دغه امریکې چې کوم خلک راوستل هغې خو ځان ته کافر نه وي او نه امریکانیان وي ځان ته وي مسلمانان لیکن هغه سوچه ایک نمبر مسلمان نه دغه چې د امریکې او د یهودو ملګری دی دا به دو نمبر مسلمانی دا به غیرتی مسلمان چرم نی دا به بغیرت مسلمانی الله دیم د مکی مکرمه او د مدینه منوره د اسلام مرګری کی خدای دیم د امریکای او د یهودو د اسلام نو ساتي د امریکای او د یهودو اسلام به د جب اسلامی دنه به یهودیت او عیسایتی ایرونو د دوالو جهان مبارک سردار فرمایي زید زان در تنه و ما چې هرگز مسلمان د کافر هرگز کافر د مسلمان دوست نشی کېدی دا زخونه مهم نبی علیہ السلام فرمائی هرگز کافر دا مسلمان دوست نشی که ده دا برده دا خلی دوستی وی او پا دا غا دوسته با دی مسلمان لطک ور کئی تاسو که گوره دا نبی علیہ السلام دا وینا مطابق دا علاقه طول تقریبا امریکی پا خبل قبضه کرا وسته ورشاو گرب سعودی پا زمک اخپل قدمون اخو دی بیره اخپل کویت تا دا نکلی دی او زه په دې چې دا کوم ملکونه افریقی ملکونه دی هغه ټول عیسایان او يهوديان په خپل قبضه کې غشتي دي دا خو د پیغمبر علی السلام زړی پیشنګوي دي هغه چې سفر مایوم اق خبره شروع ده نو صاحب د مکه او د مدینې نه والا منورینا تر د شام پورې د مسلمانان به فتح شي علاقې به فتح شي د مسلمانانو یو دور براشي او راج براشي خوشاله او زنده باد بلګیږي چې شکر دی چې خدای مونږ دې بیا آزاد کړو د عیسایانو نه د خدای پاک مونږ بیا آزاد کړو دے کہ با اعلانو جی دجال رو رسید مہدی با معلوماتو کی قوم با جوڑ کی ورطا چی دجال واقعی راغے چی پتاو لگی اغا با دروغی دے با دا عدل او دا انصاف حکومت شروع کی نہا کالا با مہدی پا دے مخدز مکا دا عدل او دا انصاف حکومت کی دا سی دا عدل او دا انصاف حکومت کم چی عبر ابن عبدالعزیز
او حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کرے دے خوشحال بئی زمک بخپل بارانون روری زمک بخپل اسمان زمک بخپل فصلون را زرغون کی خلق بخوشحالی داس بخلق خوشحالی دمر مال و دولت بخلق سروی کہ یو سڑی خپل زکات براوالی ماسخوتن بورش یو گاونڈی لے یو غریب گاونڈی لا ور بوتوڑ بئی رور السلام علیکم وعلیکم السلام سپس رالی وی سیب دا زکات میں خپل روڑے دے زرگون روپے دی دا دا خدای پلار کی قبول کا اب او توی که پرون دی روڑی وینو قبول کردی با میوی نن زمالداریم زما سره د خپل زکات غم دی چی دا چالا ورکم غریب بنی دا دا نبی علیہ السلام بینا سار با ورشی بل سلی پسی سیب دا زکات می روڑی دی او ترا تا پدی گوان که او پوٹی لگ کمزور اخکاری تا سر امداد کم ها دا زکات والا او ای رو رک بیگا دی روڑی وی نو شاید چی در نبمی قبول کردی وی د شپې مال خدای دومره مال راوسته دی چې ما سره د خپل زکات غم دی چې دا چاله ورکم داسې به خلق نیکان بی داسې به خلق زکاتونه او مالونه به ډېر شي فصل به را زرغون شي او سیب باغونه به میوې ونیسي خلق به سر کې خوشحاله بی ولې ځکه د عدل او د انصاف د قرآن او د سنت د پیغمبر علیه السلام نظام به په دې مقدس مکه نافذي جناب دا مهدی به لګی خپل کار به کوي دے کہ واقعی پا حقیقت کے دجال راش دجال برا پیدا شی نبی علیہ السلام فرمائی سلویخ روز با دجال پا دے مخدز مکہ گرزی 40 دن سلویخ روز کے باغا دا مشرق نا مغرب پورے جنوب نا شمال پورے پا دے علاقہ چکرو لگے او دا سلویخ روز بے سنگی ویلون بے روز بے دوم رو اگدائی لکا دا یو کال برابر دویم روز بے دوم رو اگدائی لکا دا میاش برابر دریم روز به دومره وګدې لکه یو هفته برابر لاندې کزینی نو تاسو بر مرګری وخیجه بر چت باندې درې مرې اچولې شوې دي لکه یو پټې موږ د پلستر شروع کړې دي ناغې ته دا سيزونه میزونه تړلې دي نو دا یو جمعه دوه به ان شاء الله موږ مرګری گزاره کو بر درې مرې اچولې شوې دي یو پټې گزارو کې مرګری بر مرګری کینه الله دې دل اجر درکې لوم به روز به دومره وګدې لکه یو کال دیم روز به دومره وګدې لکه یو میاشت دریم روز به دومره وزی لکه یو هفته او باقی روز به داسی وی لکه عامر وزی دی که به سیب دی چکرو لگی په دې ټوله ځمکه او دی به د خدای دعوه بده کړي دی به وی زه خدای ما دی به دا نه وی چې د خدای بندیم زه خدایم او ورسره بسی نبی علیه السلام فرمایي مال او دولت باغونه بی او چې دی کله راشي یو قوم ته به ورشي ما او منه چې زه خدای مغیب وینه ته خدامون خدای نه وی خنیم وی یو باران ته به وی چې په دې قوم اونه شه زمکه ته به وی چې فصلونه اوچکه فورا به فصل اوچشي باران به بند شي چینو کې خوړونو کې اوبه به بند شي دی به تر روان شي هغه قوم سره چې کم مال دی پیغمبر علیه السلام فرمایي هغه مال به ده پسې روان شي داسې به پسې دي لکه د شاتو دا مچی چې د شاتو هغه بابا پسې دي د شاتو چې کم مشر دے و کم بادشاہ دے اگر پسی چی سنگ دے شاتو دا مچے چکر لگی دقا سی دا مالون بر پسی روان شی خلق با دقا سی پاتی شی دا لوگ تند با دا خلق مل شی تو جو ابتلا دے امتحان دے واپس با پاقی قوم را شی سنگ چل دے ما خدای منے سنگ مال دولت میں در لختم که غریبانان نکلے کنا مال دولت خوچی سوکر کئی اگر خدای وی کنا اگر بوتوی اوز مونگ در باندی ایمان روڑو زمون خدای واپس مونگ لدولت او مال راکا باران تا به حکم او کی شروع شو باران به شروع شي چینو تا به حکم او کی لزرغونی بشي کیانو کی اوبه به پیدا شي بیا به مال ډیر شي تر دې حدا پوری پیغمبر علی السلام فرمایي چې په دې زمکه کې دنه سمره سره در او سپینزر او د زمکه دا معدنیات او دا سيزونه دي دا به ټول د دجال تابع وي دا به ور پسې رواني یو قوم له به ورشي ما دا خدای منه هغه به توي نه مونږ خدای خدای نه منو وی ګوره کزه یو نخه د تخکاره کم بیا به ما خدای منه اغه وته سنه خبخ کاره کې وستا سو پلاران او نکونه چې کمړي چې الله جب دي کم او ما نه دی و یره کدا کار دی کو مونږ تابع خدای منو زمون پلاران او نکونه چې کمړي دي کا دي را جب دي کړ خو خدای دې منو وې کم دې خخ دي راځه مقبره له بلال شي پیغمبر علی السلام فرمایي زمکه به وشلې ګو شیطانان به دغه په شکل لو دي زمکه نه ایو شیطانان خدای دې پلاران او د نکونه په شکل زمکه نه راوځي دی وو دا خو مه غپلار دی دا خو مه غرور دی دا خو مه غنی کړي فورا په دجال باندې ایمان بروړي جناب دې نه خو نه خانو ته سوک ټینګې دي شي ګران کارم نه دی اغه سړی به ټینګېږي چې کوم سوچا مسلمان دی
پیغمبر علیہ السلام فرمائی دا گوره خدای نه دی پویشه ولی زکا دی با پخیستر گلون دی او خدای لون نه دی اللہ که عیب نیشتا و رده از خیستر گوا لندی او داس بلندی لکه شین انگور چی بار روتی دغسی دستر گو دا گاته به بار روزی خلکو لبتی کرک ورزی او چی کم سوچه مسلمان دی اغا به پیجنی بل سلی بنا پیجنی پا دی تندی دا پاس به لکلی کافره کافر دا به وتا لکلی کافره کافر دا به پا دی تندی دا پاس ورتا لکلی خو یارا چی کم سوچه مسلمان دی اغا به پیجنی او چی کم کافر دی اغا تا بدا خط نخکاری گی یو دا کندی مرگری دا قضا که ادره گی چی دا کم بحر نمرگری رازی اغا دا نور مرگری برا لار ورتا سموه چی برا خیجی لگون دی لانده زی لکتنگ دی نو خبر دادا چی نبی علیہ السلام فرمایی پا دی تندی دا پاس بے ورتا لکلی کافر مسلمان خوبے پیجی جی دا کافر دی دا سی نخ نخانه بی پا یو قوم با ورشی دا اغی قوم باندی با آفت آغلی دا اغوی ساری با ملشوی دی با ورشی ولی خواه پایه جی پا مونگ باندی آفت آغلی دا مونگ ساری ملدی تون کدو در لاغ اخپل ساری و پس را جمدی که ما با خدا اومانه اغی بی بلکل دی منو دی با ولی اغا تول صبح رسال تول بوت را جمدی که اغی با پیمان رو دی چی واقعی خدا خوام تیده که مونگ لدی اغا اخپل ساری را زرغون کلل کم قوم چی پیمان رو دی اغا قوم ساری چی دا شپی کور ترازی گواره دا غلان زبی دکی وی تشی بی پرسی دلی وی او خم از بود سار ببی کم قوم چی پینکارو که دیه نم دیه نمانی چی تخو خدا نی تا کافره دا اغی ساروی با تپی غلان زو که پی بینی او دا لوگی بمری و پالاقه که به حس قسم گیانی دقا لیکن پیغمبر علیہ السلام فرمایی دا سی بموی چی کم قوم پی ایمان روڑی باغونه باور کی کم قوم چی پی ایمان نروڑی اغیل با اور ورکی پا اور بیسوزی خو نبی علیہ السلام فرمایی چی دا دجال دا کم جنت تی نو ظاهر که تا تا جنت خاری خو پا حقیقت که اور دے گواره او چی کم دا اور دے دا تا اور خاری خدا پا حقیقت که جنت تے گواره دے چی کم جنت در کی دا خدا عذاب دے چی دا لکم اور در کی نو ظاهر که خود اور تا اور دے خدا جنت تے اللہ و در تا خوشحالی در کی تنگ شاورتا جناب دا دجال با دے مقدز مکا گرزی دا کم زیده و کم زیده پیدا شوی دے نو دے که خو بہر صورت پورا تحقیقی و یقینی خبر نشتا خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانہ کی او الکو ابن السیاد پا مدینہ منورہ کی او سیدہ اغین معلومی گی دا چی دا ابن السیاد دجالو دکا پیغمبر علیہ السلام اغا ابن السیاد سر سوز علا ورغلی دا یہودی خضا و یہودی سالیو دا اغا بچیو او یو باغو پا مدینہ منورہ کی اغی کی او سیدل نبی علیہ السلام یو او فرمائی لیو زل وی ابن السیاد دا دجال با پیدا کی گی دا داس مور او پلار نو پیدا کی گی چی دا مور او پلار بے دیر شکال بچی نکی گی دیر شکال پس بے یو بچیوشی دیر شکال پس چی کم بچیوشی نو دا آغا بچی سترگا بلندی اما دیر بیکاری مور او پلار بم تنگی او آغا بچی چی اودشی نو زلو بے بیداری سترگی بے اودیوی اغا بچی با ناشنا ناشنا خبریم کئی او دغا یهودی مورو پلار نچی دا کم بچی پیدا شوی وی نو پلار بے نری وی پوز بے داسی لکر توتی مخوکا او لول دنگ بی او ردی دا جال چی کم مور دا بڑی رسار بی غٹ خضا بی دیر مضبوط پالوان خضا بی یو صحابی فرمایی چی با مدینه منوره که من واری دل چی دا فلانکی یهودی خض او سلی پا کور که او ماشوم پیدا شوی دل او خضا چی کم شکل نبی علیہ السلام یادی نو مقه شکلی دی او دا دی سلی چی کم شکل دی نو نبی علیہ السلام یادی نو مقه شکلی دی ویزا ورلم سر دی او بل مرگری چی ورلم دا اغا یهودی سلی او دا اغا خضا نمی تپوسو کو خو چی نبی علیہ السلام کم صفت دا دجال دا مورو دا پلار یادول دا دا اغی خضا او سلی او اقا صفتو نو او مقه شیو لکه توتی غند پوزا او لول دنگ سلی او مور خسر بوا وی ما دی تپوسو که چی ستاسو بچی شوی دی وی اغي وچ او امه چې سونه موده پستا سو له خدای بچي درک وی چې ډیر شکل زمونږ د واده شوی زمونږ بچي نه کېده اوس هم یو بچي شوی دی ګور پیغمبر علی السلام مې دې به ډیر شکل پس پیدا کیږي د مور پلار به ډیر شکل کې اولاد نه کیږي وی مونږ وته چې دا بچي څنګه دی خالق دې کبد وی ډیر خطرناک دی ډیر خراب زوی خدای را کړی دی نو وی دا حالت څنګه دی چې دې ودې شي سه حالت وی چې ودې شي نسترګي ودې وی خړې بیداری مونږ چې کوم خبره کوو لاغې نه دی خبرېږي
گورا نبی علیہ السلام چې څه فرمایلی ټول په غالک کیو وی زورلم دا غالک ته مې سوسو تپوسونه وکړل وی امقد ناشنا جوابونه راکړل. پیغمبر علیہ السلام ته خبر شو دغسې ابن السیاد دا صاف نومو یو الت د یهودو په کورنۍ کې پیدا شوی دی او سیف د دجال چې کومې نښې تاسو بیانوی هغه نښې پکې موجود دی. نبی علیہ السلام سره د عمر فاروق رضی الله عنه یو صحابي ورغی دی په یو باغ کې ودو چې ودو نو پیغمبر علیہ السلام د اونو نه شاته پټ ته چې دی موږ نه خبر نشي او دی ودرې کې له دنه موږ څه واورو چې موږ ته پته ولګي چې واقعي دا دجال دی او که دا نه دی. د یوې اونۍ نه مې ځان پټو د بلې نه ځان پټو دی کله دجال دی مور د دې ابن السیاد دی مور نبی علیہ السلام ولیده چې ویلې زوی ته آواز وکړه اے بچیا هغه دی ودرې که نبی علیہ السلام راغی. نو پیغمبر علیہ السلام فرمایي وی مورې خدای هلاکه کا که دې زوی له آواز نه وې ورکړې نو موږ ته به پته لګېدلی وه چې دا دجال دی او که دا نه دی. خیر چې راپاسېده نبی علیہ السلام دې تپوسونه وکړل وی څه حال دی وی ته چې ودې څه حال دی وی چې ودې م سترګې مې ودې ویړه مې بیداري وی سی نه وی یو تخت وینم په دریاب د پاسه ولاړ دلته ما د دریاب د پاسه یو تخت راته ښکارېږي. پیغمبر علیہ السلام وفرمایله شیطانانو تخت دی چې درته ښکارېږي وی څه اخبار مخبار څه واقعات څه خبر مبر دله راځي که نه راځي وی او دوه خبرې رښتیا او یو دروغه کله دوه دروغه او یو رښتیا وی معامله در باندې ګډه وډه ده. بیا پیغمبر علیہ السلام فرمایي وی ما وته په دې اړه کې سورت دخان پټ کړ سورت دخان دا مې دې اړه کې ورته پټ کړ دته مې غږ ونه کړ خو دې اړه کې مې سورت دخان راوسته او تپوس ته کوم وی ما وته وی چې ښه دا تپوس دنه کوم چې ما په دې اړه کې څه پټ کړی دي وی ما ته چې نور خو نه پیږم هو دخ خو څه دخ دخ دې پټ کړی دي نو څه دخ دخ دې په دې اړه کې پټ کړی دي. نبی علیہ السلام ورته وی چخې شه اخسا فلن تعدو امرک چې تعالی خدای کوم شی مقدر کړی د هغې نه تجاوز نشې کولی. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ورته وی د خدای رسوله حکم کوه دا هغه خبیث معلومیږي چې دا سر ته وغورځوم اخوا مردار یې کړم. نبی علیہ السلام ورته وفرمایل اے عمره که دا هغه دجال نی نو وجلو کې څه پیدا ده ولې وجنې یو یهودی ماشوم دی او که دجال وی نو ته د ده په ملکولو قادر نه ده د ملکولو دپاره الله عیسی علیه السلام مقرر کړی دی. خبره خلاصه شوه. یو بل صحابي دی حضرت ابو سعید خدری رضی الله عنه او اذا حج روانو دا دجال لا سردا ابن سیاد را سر روان دی نیم را سره مرګری دی وی چې ما سره مرګری دی وی په لاره باندې روان یو خبره ترې کو وی قافلې نه مونږ ځان لشو زو دی وی دا سیاره را باندې رااله ځکه د متعلق خدا خبر مشهور و چې دا دجال دی دنه به دجال جوړیږي. وی بار سو یاره را باندې رااله وی یاره را باندې رااله وی ما ته وی چې مه یارېږه ونه یارېږې ګورې وی ما ته ورته وی چې یاره یو تپوس دنه کوم خلق خو ستا متعلق دا خبره کوي چې ته تا نه دجال جوړیږي دا حقیقت دی که نه دی. وی ما ته وی داسې کار دی چې د دجال متعلق خو پیغمبر علیه السلام فرمایي او ګوره نبی علیه السلام ورته وی وی اتشهدو انی رسول الله وی ته ګوی کوې چې د خدای رسول یم او ته څه وی وی دا ګوی کوم چې ته صرف د عربو پیغمبر یې ګورې او بیا ورته وی دا دالکه نبی علیه السلام ته وی ته ګوی کوې چې د خدای رسول یم. نبی علیه السلام ته وی ته دا ګوی کوې چې د خدای رسول یم. نو پیغمبر علیه السلام ورته غږ ونه کړ خو را روان شو دی امنتو بالله و رسوله یې وی. ابو سعید خدری رضی الله عنه فرمایي وی مې چې ستا متعلق خو خلک دا خبرې کوي چې ته دجال یې. وی ما ته وی ګوره چې نبی علیه السلام فرمایي چې دجال به کافر یې داسې ده که نه ای مې چې وی ته خو مسلمان یې. د پیغمبر علیه السلام خو د دجال متعلق فرمایي چې مکې مکرمې او مدینې منورې ته به نه داخلیږي داسې ده ای مې چې وی ته خو د مدینې منورې نه را روان یم او دغه د مکې مکرمې ته ځم. دوه شوې او درېیم دا چې نبی علیہ السلام فرمایي چې دجال اولاد بنه پیدا کیږي او زما خو بلا بچی دی مدینه منوره کې مې پریښی دي زه څنګه دجال یم. یا ما په یقین راغی چې واقعي ته خو دجال نه تا نه خو دجال نه جوړیږي ځکه دای مکې مکرمې ته روان یې او مدینه منوره دې پریښوده هغې نه راووتې او نبی هم وجدي دجال خو به دې ته نه ځي بچي دې م شوي دي او دجال بچي به نه کیږي او دجال به کافر ته خو مسلمان دعوه کوې. بیا ما ته وی زما د قسم په خدای وي چې دجال ما ته معلوم دی او کله چې دغه فتنې زمانه کې راو دي نو بچی به نه پیدا کیږي. ابن عمر رضی الله عنه فرمایي ابن سیاد را سره د مدینه منورې په کوڅو کې یو ځای شو ګوره دې نه خونه پته لګي وایي چې را سره یو ځای شو نو ما وته نیغ نیغ وکتل مې چې یله که تا متعلق خلک دجال وي وایي او پړسېده
وی دمرا او پل سے چی دا کوسیا ٹولا ڈکا کلا او پا ما بانی یو اوف نارے کلے وی ماوی چی لرانا ہوا تا منڈا میکلے نو حضرت حفصی رضی اللہ عنہ دا ورغی دے خوروا ام المومنین وی میں چی دا غسی ماتے وی چی توم دا غسی خی نیک بختا گوری سمشا مور نیک دیکھے گا ورد بیا دی رک شوی دی یو زمانہ کہ اس پتے نے لگی چی دے سشو رک شوی دی پیغمبر علیہ السلام دیو بل صحابی راغی تمیم الداری رضی اللہ عنہ او دی عیسائیو عیسائیو رستو مسلمان شوی دی چراغی پیغمبر علیہ السلام تے علوی وی سیب دریاب کی کشتے کے سوارو نا بادماری کشتے ونو پاگے کی دا موافق سمت نحوارا جی خطاب زیت رسائی او کدا مخالف سمت نحوارا لنو پی بل طرف دی بیا غرزائی وی ہواگانی دا مخالف سمتونو نشورو شوی وی خیر دا مونگ دا کشتے پا مخکلا چی پا مخکلا یو جزیرے تو رسید دیر شکسو مونگ او لاروانو مدینی منوری تا وی جزیرے تو رسولو اس حیران جو چی خدای دلتا بسکو وی چی اگا جزیرے تا مونگ کشتے ادرو لورو خطو یو حیوان مولید دا سی حیوان احلب کسیر و شعر چی دا ویختتے ویزان دو طول وی جودی دا ویختو ڈکو او دے پتا نلگی دا چی مخی کم خواده او شای کم خواده دا سی دا ویختو ڈکو وی مونگ تو یاریدو وی ما تو مونگ تو ویچی یاری گیا ما دی خوارا شی وی مونگ تو ویچی تسوکے تا خو مونگ او یارولو ویچی دا جاسوس ایما جاسوس وی مونگ تو ویچی دل تسکے ویچی دل جاسوس یہ موږ ته دل تسکه وی چې در چا جاسوسی کوم ورشه هغه مخامخ جنگل کې وسلې پروت ته هغه ستاسو انتظار کوي لګور نږدې شي ای موږ ورل وی چې موږ څنګه هغه جنگل ته ور نږدې شو وی هغه کې وسلې پروت ته لوی بلادا او دا لاسونه او دا خپې په زنجیرونو تړلې شوې دي او چې موږ یې ولیدو وی او ټوپې وو وی یقین وکړه چې ټوپې کړې موږ یې وبل نه منډې کړې او یریدو وی مونږ ته وی چې څنګه راغلی دلته وی مونږ وی چې دغه دی یو جاسوس دی او هغه جاسوس مونږ تاله راولېږلو ته څوک یې وی زه دجال یم او الله به یو وخت کې حکم کوي نو زه به وځم او ټوله زمانه کې علاقه کې به ګرځم وی بیا مونږ نه تپوس وکړو چې بحیر التبریا یو لوی دریاب دی دا شته وی مونږ ته چې او خدا اوبو ډک دی وی یو وخت به پرا چې دی کې به یو څاڅکی اوبه مني بیا تپوسو کا نخل بیسان پا شام کے یو لوی باغ دا کجورو داشتا مونگو چی او خدا بردستا میوه دا پکے خدای مون بخطا عاون اوکے انشاءاللہ دا مونگ دا کار شروع کردی چی خدای پاکی سر تورسن وی چی یو وقت برا چی که یو دانا کجورا بمنی وی ران تپوسو کچی دا خیر دا مانی پیغمبر پیدا شوی دی مونگو چی او پیدا دی وی چی دا زب زمان دا و تو زمان نیز دی دا خیر سو خبر تری نور مشوی تمیم الداری رضی اللہ عنہ چراغی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تے ویدہ پٹول دنیا چکر لگوم یو توابی تا بنشم داخلے دے توابا پا ما حرام دا ویدہ خبرم طول پیغمبر علیہ السلام دم دا قصہ اکرا چا قصہ مکلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ رہے اوزے اکرل او تقریر و توکو ویچی تاو تا زد دجال متعلق کمی خبر کم دا تمیم الداری و دا یو کم دیر شمرگری و سر مرگری دی اگا سالی دویلی دیر دوینے تا پوسو کے طول قصہ ورطا بیان اکرا او ویچی دے ویچی توابی تا طول دنیا کی بگردم توابی تا بنشم داخلے دے نو پیغمبر صاحب دا کونٹے مبارکا پا دیز مکہ والا علا و حاضی توابا وی توابا ام دا مدینہ منور دے تا بنشی داخلے دے باقی پا طول دنیا بچا کر لگے و گرزی با نبی علیہ السلام فرمائی دا مدینہ منور پا ہر یو کوسا باندے با دو دو فرشتے مقرری دجال چے کل ورنیز دیکھے گی نو اغی اغ فرشتے بے پا کارولا باندے وی او مخبولے بل طرف تا علی نو مہدی پا زمانہ کی با دجال لا پیدا شی بیا با فساد شروع کی دبا خلق مسلمانان کلی خواری بے کلی دا مسلمانان یو خشتہ حکومت بے جوڑ کلی دیکھے چھے دجال لا شی واپس با خلق گمراہ نکی دے با حیرانی چھے خدای پاکا زوست سوکم کم خلق چھے مسلمانان کل جہاد میں پہ اوکو علاقے میں پہ فتح کلی خدای خورانا بیا دجال پا بل طرف والو اخو پا بل طرف رانا بیا دجال والو دی بار راشی دیکھ کے با
خدای پاک حضرت عیسی علیه السلام را کوس کی. پیغمبر علیه السلام فرمایي د دوو فرشتو په وزرو به لاسونه خودي او د بیت المقدس د دوو منارو په خوا کې به دی را کوس شي، او دا سر به د اوبو نه لوندي چې سر ښکته کی ساس کی به تی بیږي لکه د ملغلرو غوندې، او چې سر اوچت کی نو خشته خشته مرجان او ملغلرو غوندې د اوبو د ساس کی به تی زولت دیږي دی به را کوس شي. دله به خدای پاک داسې طاقت ورکړي جناب د ده د پوزې دا سا چې وځي که نه، دا چې کم کافر باندې لګي هغه به مرداریږي او سا به سونه وځي. دا زموږ سا خو چې وباسو یو لشت هم نه که نه، د ده سا به دومره ځای ته خورېږي لکه د نظر چې کم ځای پورې لګي. اوس الله تعالی خو د مسلمان بل طرف ته امداد کوي. عیسی علیه السلام به را کوس چې را کوس شي نو مهدي به ورته مسله پرېږدي چې را مخکې شه. ابه وایي نه، ګوره د پیغمبر اسلام برکت تاسو ګوره. ابه وایي نه، دا امام مهدي ستاسو نه دی او امامتی به هم دې کوي، زه به ستاسو امام پسې مونځ کوم، ستاسو قرآن باندې به فیصلې کوم، خنزیر به حلال کړي. عیسایان خو خنزیر تاسې ګورو لکه مونږ چې ګډ ته ګورو، او صلیب د هغوی عبادت کوي، وایي په دې عیسی علیه السلام مونږ وجلی دی، حالانکه عیسی علیه السلام خدای اسمان ته خېژوي، صلیب به مات کړي، او د عدل انصاف حکومت به عیسی علیه السلام شروع کړي. دجال پسې به وګرځي، مهدي ته وایي لښکر دې را جمع کړه، دې پسې ورشو، دی به ګوري را پیدا کوي، به یو ځای کې به را لاندې کړي، چې را لاندې کړي عیسی علیه السلام به پرې حمله وکړي، به دا خپله نیزه به ووایي او مردار به کړي. خلکو ته به یې وښیي چې تاسو وګورئ چې کم سړي ځان ته خدای وایي، دا د هغه حشر، هغه له به خدای عجیبه طاقت ورکړي. د مدینې منورې نه یو سړی به راشي، دجال ته مخامخ به شي، دی به ورته وایي ته ما باندې ایمان لري چې زه خدای یم، به ورته وایي زه دا شهادت کوم چې ته دجال کاذب یې، وی ګوره سم چګنی وجنم دی، وی زه ګوی کوم چې ته دجال او کاذب یې خدای نه. دی به خلکو ته ووایي چې ښا که دې مې اوس مړ کړ تاسو به ومنئ چې زه خدای یم، هغې به مونږ ته مخکې نه منلې چې خدای یې، اره به وله په دې سر کې دی او په دې مینځ به اره کړي، نیم به یو خوا غورځئ نیم به بل خوا غورځئ، دې مینځ کې به داسې مزل وکړي. مړ مې کړ، هغې وایي او وی کوس یې واپس را جمدې کړم، او به منئ چې زه خدای یم، وی چې مونږ ته مخکې منلې چې خدای یې، واپس به را جمدې کړي. نبی السلام فرمایي نیغ به ورته ودرېږي، داسې به پړقېږي لکه د میاشتې غوندې به دا مخ پړقېږي. بیا به ورته وایي وی څنګه چل دی، ما منې چې زه خدای یم، وی نه اوس مې د باندې ښه یقین راغی چې ته هم هغه دجال کافر یې، وی بیا دې وجنم، وی نه مې شي وجلی. نو پیغمبر علیه السلام فرمایي چې یو کس دې یو ځل مړ کړي، دوباره به بیا د هغه په مرګ قدرت نه راځي، دی به یې وجني اوچتی به، لیکن د هغه په مرګ باندې به د اس قدرت پیدا نشي، رسوا بشي دغه ځای کې. نو عیسی علیه السلام بلګي چې دجال به مړ کړي، چې دجال مړ کړي عیسی علیه السلام په دې مقدس ځمکه حکومت شروع کړي، او داسې د عدل انصاف حکومت به شروع شي چې نبی علیه السلام فرمایي وی یو انار به دومره غټي، یو انار چې په سوونو خلق به هغه خوري خلاصيږي بنا، او د یو انار پوستکی به دومره غټي چې لویه ډله به تې لاندې ناستي او هغې له به سوری ورکوي. یو چیلی به د یو قوم دپاره د پیو کافي وي، یو غوا به د یو قبیلې دپاره د پیو کافي وي، یو اوښه به د یو کلي دپاره د پیو کافي وي. داسې به دا اسمان دا اوبه راووري، زرغونتیا به وشي، میوې به زیاتې شي، ځمکه به زرغونتیا را زرغونه کړي، مسلمان به ډېر زیات خوشحاله او ډېر د عدل انصاف حکومت به بیا شروع شي. دې کې به الله عبدالجلال عیسی علیه السلام ته حکم وکړي چې داسې کار دی اوس، چې دا خپل ملګري دی کوه تور ته بوځه، یو مخلوق یو قسم دی هغه راخوروم، چې هغې سره د جنگ د هېچا هم طاقت نشته، دې کوه تور ته بوځه. عیسی علیه السلام به دا مسلمانان بوځي او کوه تور کې به دېره کړي، چې کوه تور کې دېره کړي نو خدای پاک به یأجوج او مأجوج راخواره کړي، دا یو ځای کې بند دي. او سکندر ذوالقرنین هغه ورته یو بند والی دی، نبی علیه السلام فرمایي دوی لګیا دي، هغه بند کنی باسي هغې کې چې دوی داسې وړه غوندې سوړه پیدا کړي، وی یاره بس لږ کار هم پکې وکړه او سار له به یې که خیر وي که نه و، نو چې سار له راځي نو بیا ورته خدای هغه بند کړي. نو چې کله د دې د ماتوالي روز را نږدې شي، نو چې دوی کله هغې کنستل شروع کړي او لږ پاتې شي، نو دوی به ده ووایي چې انشاءالله سار له به یې که نه و، انشاءالله به ووایي، نو هغه سوله به خدای بنده نه کړي، نو چې سار راشي نو به یې که نه وي.
دی برا خطاش او دی برا سی وکو هم من کل حدب ینسلون هر لوی دیرین او پمند روانی دی چی کل راشی پا داگه یو دریاب دی لوی بحیره تا وریه پاگی براش نچی پاگی راشی نو اگه که اغلومبی خلق بطی او بوس کی تگی بای نچی او با اغلومبی خلق اوس کی نو دوی دریاب سند نچی اغا اخیری خلق پرازی نو با با پکی نی ناغی باغا نور و مرگو تو چی علاق دل تا چا توبه تیره شوی دی خواه زیلون دی دوم را با دنیای اغی با سیف شروع کی تا دنیا پا دی مخلوق دنیا که خوبا نور سوقی دا عیسی علیہ السلام چی کم مسلمانان دی اغا با اغا پتکری باقی با کافری اغا خوبا ملش نو بیا با وی چیره دا دنیا اغا دا زمکی والا خلق هم تبا کلل دا غوا و میخ و زنگلی حیوانات ارس با اخری ختم بیکی رازه چی اسمان والا خدای سر جنگ شروع نو غشی ببر اسمان تولی نو خدای پاک به ولدوی نسره را واپس کی تک سره نو دی باوی که اغا اسمان والا پرشتی منگ ملیکلی دی چی گردو که پده گوٹ مرد که سوک پاتی شی داغی وقتی و پکوهی طور که با مسلمانانو بیا گوری تکلیف را شی تا مسلمان جند تکلیف تی داغی تکلیف برا شی که نبی علیہ السلام فرمایی دا سلو اشرفون باغوی لیو دا غوی سر بهتری سل اشرفی با ورقی خود دا غوی یو سر با پیلی خود بیا نورقی ولد وی بانک دوم را با تکلیف کیوی عیسی علیہ السلام با خدای تزاری شروع کی چی خدای دا پس مصیبت پا بلان جواری دا خدای دا قوم حلاک کی نو خدای پاک با دا غوی پا دی اولو پا دی ترخونو کی دانی رو خیجه طول با دا سی ملشی لکه یو سالی چی یو زل با طول ملشی چی ملشی عیسی علیہ السلام تا با خدای وی چی دشمن دی حلاک شو رازا اس عیسی علیہ السلام سره دا مرگرو چی بار تروزی نو طول زنکا با یو لیش زی با دا سی نی چی غدا یا جو جو ما جو جن خالی نی ار زی با دکی او بوی بزی خدای دین باز من دی زمکا کی وسیگو سنگا اللہ با یو قسم مارغان را پیدا کی اگی بے پخلکی نیسی و دریاب تا بے غرزائی دیلوی دریاب تا بیا با خدای بارانو کی باران سر با خدای رازمکا پاکا کی دا غی دا غش و لندو باندی با مسلمانان اور بلائی بیا با دا عدل و انصاف حکومت شروع شی جناب دا عدل و انصاف حکومت چکل بیا شروع شو دا غی نپس با بیا رو مسلمانان کمی گی بیا با کافر جاتی گی مسلمان برو رو کم شی دا سی وقت برا شی جناب چه پا مخ دزمکا با یو کلمه والا سلیم نی ایس سوک کلمه گو بنی پا مخ دزمکا دا خدای نوم با بالکل ختم شی او دا سی جن با یو بل سر تیری لکر دریاب دا خرا او خری چی یو بل سر سنگ جن تیری دا زنگل او دا زمکی دا سپی او سپی او بل سر کم جن تیری دقا جن با تیری ایس قسم کلمه دا خدای نوم دا غی نام و نشان بنی ختم او چه کم مسلمانان دی نبی علیہ السلام فرمائی یو هوا با خدای را والو زی اگا هوا چه کم مسلمان باندی لگی بس دی بمری اگا لبا خدای مرگ ور کی طول دنیا بدا کافر اونو ڈکش بیا با مال خدای را خور کی داغی وقت با اللہ دا نور دا مغرب نرا مشرق طرف تر او خیجی نور براوانی مشرق تا مغرب طرف تر بکوزی گی اللہ ذو الجلال بوتی واپس شا ارجعی من حیثو طلعتی چه کم طرف نرا غلی ام پاغ طرف واپس شا نور بلگ ہون دی را واپس شی بیا بوت اللہ وی واپس زا دا غلط توبی دا بندی دو دروازه دا باز داغی نا پس دا اچا توبه بنا قبلی گی اس دا توبی دور دی رونو توبی اللہ توبه سے او خدای تزاری و فریادو کے باز بیا بز مالم دیر شی خو طول با کفر کفری دا خدای نوم بارو سوک پیجنی نا اللہ بنا پیجنی نبی علیہ السلام فرمائی کنا لا تقوم الساعة حتی لا یقال فی الارض اللہ اللہ تر اغی پوری با قیامت نرازی تر سو پوری جی پدی مخد از مکد اللہ اللہ نوم غشت لکی گی دا خدای نوم چی غشتل بن شو فوری با قیامت بیا رازی خیر خلق بلک جی سو با دکاندار بی اگر با کپلا خور کلی پا گاک پی خرسی گاک بناسی لاغن کپلا بالی سوک بلگی خپل حوز بجوڑی سوک بلگی خپل سارو لبگی آگانی ری بی سوک بلو لگی نولای برالی دی خپل خلیت بی اچی دا جمعی روز بی او دا محرم دا شوری لسم روز بی دا شوری لسم دا جمعی روز او دا سار دا منزن پس دا نور خطو نمخ که دا غطیب که با ازرائیل اسرافیل علیہ السلام شپیلے ہوئی که شپیلے ہوئی دی شپیلے سر بلد تو خلق و نساگانی والو زی ختم بشی اغه انسان چې نوړې خلیته او چته کړی دا خلیته به اونره سی او ثابت او فیجی اغه انسان چې کپړې گاټ تخور کړی دا را او به نن غالي او ثابت او زی اغه انسان چې هغه خپل حوز لی وو هغه به په خپل خطا و نه کی چې ثابت او زی بس مکمل قیامت چې د ویل کیږي
دا ټول ساګانی به اوزی په قبرونو کې چې کم خلق دفن دی که مسلمانان دی او که کافران دی دا غی روحونه به ملار شي د اسرافیل علیه السلام په شپېله کې به ورنه وزي دغه وخت نه مکمل روحونه ټول د اسرافیل شپېله ته لاړل عذاب د قبر او خوشحالي او عرصه بند روحونه لاړل ختم شو یو مضبوط غلزار به شروع شي اسمان به ټول ټوټې ټوټې بشي ختم ځمکه به داسې والوزي لکه دا مالوچ چې دا پاغوندې دا مالوچو باندې هوا راچو په تاسو خیالي که نه د پنبې دا مالوچو په دې سخته سیلۍ کې په دې هوا کې تاسو دا خواره واره وینئ غرونه به ختم شي دا سپومې به ختمه شي نور به ختم شي ستوري به ختم شي قیامت چې څه ته ویلې کېږي نو هېڅ شی به پاتې نه وي او به هر څه ختم ټول هر څه به ټوټې ټوټې دړې وړې به شي هېڅ شی به هم پاتې نه شي بیا به رب العالمین واپس دا مخلوق را جمدی کی د شام په ځمکه باندې نا اوس چې کومه د شام ځمکه ده دا به خدای بیا خوره کی او چې څومره روحونه د اسرافیل علیه السلام په شپېله کې وي چې دا شپېله وهي هغه روحونه به تراشي خپل خپل وجود ته به ننوځي او داسې به دا خلق د خپلو قبرونو راپاسي اذا هم من الاجداس الی ربهم ینسلون لکه دا باران چې وشي او سار راپاسي او دا کم بوټی دا زرغونتیا په دې ځمکه د پاسه راټوکیږي داسې به راټوکیږي او دا الله حساب کتاب تر حشر میدان ته به ور مخامخ شي بیا به در سره خدای پاک د دنیا د دې عمل د دنیا د دې قول و فعل د دنیا د دې مال او دولت د دې به را سره الله حساب کتاب کوي افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون ستاسو څه خیال دی چې ګنې ما بس پیدا کړی یا خدای پاک فرمایي ما ته به اړو دوباره ستاسو اړو پیشي بیا ونه شي دا چرې نه کېږي څومره نظام الله پیدا کړی دی مونږ به خدای ته مخامخ کېږو الله به مونږ نه تپوس کوي څه دې ویلي دي او څه دې کړي دي او څه دې ګټلي دي او څه دې خرچ کړي دي د باقیله خدای تپوس کوي څه عمل دې کړی دی او که دې نه دې کړی وروڼو دا لوی مصیبتونه تکالیف او دا لوی ابتلاعات زمونږ د مسلمان په سر دي کومې وړې وړې نښې د قیامت خود فورا راغلي دي لکه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي د مور پلار بې عزتي به شروع شي مور او پلار به څوک خیال نه ساتي نافرماني به شروع شي دا یوه نښه شته که نشته بلکل ښکاره د مور او د پلار خیال به نی او د دوستانو خیال به وي د دوستانو تعلقات به وي د مور او پلار به نی نری جامې به ښځې واغوندي شته که نشته ښکاره خبرې دي سړی به د ښځو تابع شي تاو کنیش تخکاره خبری دی فحاشی و بدملی بخوره شی اگه فحاشی و بدملی خوره ده او د قوم مشران بر زیلان بی کمچه نیکان خلکی اگه با دا قوم دا مشورون توبه و باسی اگه بای منگ دا قوم مشره نالو او چه کم رزیلان ساد القوم ارزلو هم نا قوم سیادت او سرداری با دا رزیلو او دا کمینه او دا بدمل و خلکو پلاسونو که بشی داسه حالات جوړ دي کوم چې لمس فرمایي او په مسلمان دا حالت به زیو راضی به او الله دې موږ هغه مسلمانان جوړ کی چې کوم دا حالات ته موږ ټینګ او کلک ولاړ یو بس ها ایک نمبر مسلمان دو نمبر مسلمان نه بے غیرت مسلمان نه غیرتی مسلمان نه خدای پاک جوړ کی ایمان باندې خپل کلک شو پیسې باندې خرڅېدون کې مسلمان نه کلک مسلمان بار صورت رونو د عیسی علیه السلام متعلق خبره مشهور کړي و او هغه مې درته خلاصه کړه چې عیسی علیه السلام د رب العالمین یو لویه نښه ده ان مثل عیسی که مثل آدم آدم علیه السلام بې مور او پلار پیدا او دې خدای پاک بې پلار نه صرف د مور نه پیدا کړی دی یو عظیمه نښه په پیغمبرانو کې یو لوی نشان او بیا دا عیسی علیه السلام چې وفات شي د نبی علیه السلام سره چې کومه کوټه مبارکه ده د یو قبر دی خالي دی هغې کې به دفن کیږي هم د نبی علیه السلام په شریعت باندې به دې خپل عمل به کوي گرانو محترم اوریدونکو د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب په دې 38 نمبر کیسټ کې تاسو د دجال او د قیامت علامې ووریدئ دا به تاسو ته پیښور ښار کې گرانو محترم اوریدونکو د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب په دې 38 نمبر کیسټ کې تاسو د دجال او د قیامت علامې ووریدئ دا به تاسو ته پیښور ښار کې بیرون کچرے گیٹ اشرف روڈ سرے فقیر خان ناصر خان کیسٹ ہاؤس کے دا ناصر خان او حیدر خان سر ملاوی گی دا دین علاوہ دا ہر قسم دینی تقررونو ناتونو تلاوتونو او دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب دا ہر جمعی تقریر با
هم تاسو ته د دې دکان نه ترلاسه کېدی شي. ټیلیفون نمبر دی 25 29 12. والله ربنا ما كنا مشركين. ابو جهل بم راپاسی هغه به موی چې یا الله زما د قسم په خدای وي چې ما خو شرک نه دی کړی، ما خو د بوتانو عبادت نه دی کړی، ما خو د یو الله عبادت کړی دی، ای بم قسم کړی. امیه بم راپاسی، عتبه بم راپاسی، نمرود بم راپاسی، شداد بم راپاسی، فرعون بم راپاسی، دا ټول به انکار وکړي، دروغ به وایي، یا الله مونږ خو د بوتانو عبادت نه دی کړی، الله مونږ خو د خدایه دعوه نه ده کړی، خدای پاکا مونږ خو یو ستا عبادت کړی توحید والا، مونږ خو یو ته الله منلی. اوس بس کې الله خو انکار وکړي چې ما عبادت نه دی کړی، یو د الله مې کړی دی، نه مې بت سجده لګولې ده او نه مې د خدای دعوه کړې ده. دلته دروغ وای، راشه وی دلته هم دروغ وایه، الله به سچې لوکي وای. ښا یو زما دې کړی دی، د بت سجده دې نه ده کړې، فرعون د خدای دعوه دې نه وه کړې، نمرود د خدای دعوه دې نه وه کړې، ابو جهل د ما د محبوب مخالفت دې نه دې کړې، زما د محبوب په شا دې لرې نه دې غورځولې، عتبه زما د پیغمبر مخ مبارک ته لاړې نه دې تو کړې. وای نه خدایه څه ګواه دې تاسو سره. الله بوئی گواق واری بے او اللہ فرمائی اليوم نختم على افواههم، پا دے خلب باندے بے مہر لگی خلب بے بندشی، و تکلمنا ایدیهم لا سن بے خبر شروع کی، و تشہد ارجلهم بما كانوا يكسبون. لاس بے خبر شروع کی چی دروغ وی زما پا دے لاسنو باندے لرے راغشتیو لاسونه به وای، او ما لرې راغشتلی دی ابو جهل په دې لاسونو باندې، او د دواړو جهانو د سردار په شاه مبارکه مې غورځولی دی. خپې بېګوی شروع کړي چې په مونږ دې فلان کې ګناه ته تللی دی، پر عجبه بېګوی شروع کړي چې په مې پیغمبر علیه السلام ته کنزل کړی دی، وګونه بې شروع کړي چې په ما باندې سرو د ډم تو باورېدلی دی. اوس بس کې اغه عمل نامه به ورته داسې را مخ کېږي، وی دا دې نه دي کړې، دا شیشه وګوره اوس کنه دا تا نه دي کړې. ووجدوا ما عملوا حاضرا، اس عمل یې کړی دی به ورته مخامخ امنې سامنې شي، د هغې نه انکار هم نشي کولی. آدم علیه السلام به خپل ټولو بچو ته ولاړې، ځکه د هغه اولاد سره حساب کتاب کېږي، او چې د کوم پیغمبر امتی سره حساب کتاب کېږي هغه پیغمبر به خپل امت ته ولاړې. نو چې د دواړو جهانو د سردار امت سره حساب کتاب کېږي څوک به ولاړي؟ نبی کریم ټولو وایه صلی الله علیه وسلم اب مخامخ ولاړي، اولاد سره بچو سره حساب کتاب کېږي. اوس یو بل منقبته مور رومبه چې حساب کتاب شروع کوي، حافظ ابن کثیر وای چې نبی علیہ السلام تبع الله په خپل آواز وکي چې ما محبوبه ستا د امت نه رومبه حساب کتاب شروع کوم، خدا ستا په خوښه شروع کوم، یو کس را مخکې کړه، را روان دې کړه یو کس چې دا هغه سره لومبی حساب کتاب وکم، یو کس ته را مخکې کړه، باقي به زه شروع کوم. د دواړو جهانو سردار فرمایي دا وخت به ما باندې ډېر زیات سختي چې خدای دا لومبی امتی مې دې ناکام چرته نه شي، ځکه دا الله سره حساب کتاب ګران دی، آسان نه دی. عائشې صدیقې تپوس وکړه د دواړو جهانو د سردار نه چې د خدای پیغمبر حساب کتاب به کیږي او که به نه کیږي؟ وی نه به کیږي، حساب کتاب به نه کیږي. وی ولی الله چې وای چې سوف یحاسب حسابا یسیرا، چې الله به حساب آسان کوي مسلمان سره، او کافرانو باندې به حساب کتاب ګرانی، او ته چې حساب کتاب نه کیږي الله وای زه به کوما. د دواړو جهانو سردار او فرمایل اے عائشې دې ته حساب کتاب نه ویلې کیږي، دا خو اسے پیش کشی دا، اللہ بدا عمل نامرا پیش کی، و تبوی بند دا جی گناہ کرے وا، تا دے اخلاص توبہ و استلا، اولائک یبدل اللہ سیئاتهم حسنات، دا گناہو نمی دل ٹول پنے کو بدل کری زنیخ جنت تزا، عرض دے عرض و تب پیش کول کئی دا نیکے و دا گناہ دا، تا جہنم تزا و تا دوزخ تزا و تا جنت تزا و تا فلان کی خواد و تا فلان کی خواد. ولیکن من نوقش حلکا، او کچا سر حساب کتاب پس ایمانو کے شو و اگر تباہ و حلاک دے، ان تعدو نعمت اللہ لا تحسوها، دا اللہ دمرا نعمتو در کی اگر دا شمیر نہ ہوتی دی، دا خدا نعمتو نبس شمیر ہے،
چې ته وایې چې دغه مې ډوډۍ در کړې وه، جامه مې در کړې وه، او دا فلانکی شی مې در کړی و، د هغې په عوض کې عبادت راوړه، نو تا سره د خدای د نعمتونو شکریه بیا کم دی. ده تپوس کې عائشه صدیقه د نبی علیه السلام نه رضی الله تعالی عنها وی د خدای پیغمبر کم ځای به دې ګورو د قیامت پرس، ولې سخته روز ده، مونږ ته ځای وښایه چې مونږ هلته منډه وو تا پکې پیدا کړو. د دواړو جهانو سردار فرمایي عائشې بل ځای ما پسې مګر د درې ځایونو کې ګورې ما ګوره ګوره په امت رحم ته د نبی علیه السلام اوسه ګوره کړم، مونږ ولا څوک کړل پیغمبر علیه السلام له لاول ما د میزان د تلې په خوا کې ګوره، زه به د خپل امت وزن ته ولاړ یم چې زما امت سره زما مخکې وزن کېږي چې زما امت یان ډاډی د میزان د تلې خوا کې ما ګوره، او که د میزان د تلې خوا کې نو ما نو عائشې ما بیا د حوض کوثر په غاړه باندې ګوره، زما امتیانو باندې به تنده تیره شوي د محشر خولو بوالي، زه به خپل امت ته د حوض کوثر نه په ګیلاسونو په کوزو اوبه سیراب کوما. عائشې که هلته دم اونه منتم او هلته م نوما نو بیا ما د پولیس پیرات په خوا کې ګوره، زه به د خپل امت تماشه کوم، د الله نه به سوال کوم چې رب سلم رب سلم رب سلم، اے خدای زما امتیان صحیح سالم ندی پولیس فرات نه پورې باسا. دغه درېو ځایونو کې به ما ګوري بل ځای به ما نه ګوري. لومبی ځای دا د محشر په میدان کې د تلې د میزان خوا ده، وی ما هلته ګوره. دغه رو سخته ده. بیا نبی علیه السلام به فرمایی ما تب الله حکم وکړي یو کس را مخکې کا، ویل چې یو خوا ګورم او بل خوا ګورم، چې خدای څوک ور مخکې کم. خی طرف ته به زما حضرت ابوبکر صدیق ولاړی، ګس طرف ته به زما عمر فاروق ولاړی، حضرت علی به ولاړی، حضرت عثمان به ولاړی رضی الله عنهم. اوس به زه ګورم چې کم یو کس ور مخکې کم، زه به ابوبکر د مټه ونیسم چې ابوبکر ور مخکې کېږه چې دا لومبی حساب کتاب ستا نه شروع شي. حضرت ابوبکر به تلاس را کاږي چې د خدای پیغمبر ما پرېږده ما مه ور مخکې کوه، زه د خدای په حضور کې د خپلو نیکو او د ګناهونو د حساب کتاب طاقت نشم لرلی، اسې نه که په ما باندې آواز وشي چې ابوبکر دې دوزخ ته ځي، ای د خدای پیغمبر ستا امت او ستا ټول امتیان به زما د نوم د وجې نه وشرمېږي. د دواړو جهانو سردار به د مټه نیولي چې نړومبي حساب کتاب به هم تا نه شروع کېږي. نبی علیه السلام فرمایي حدیث کې راځي وی په ما د ډېرو صحابه احسانونه شته، هجرت یې کړی دی، جهاد یې کړی دی، توره لاس کې اغېستې ده، او د ټولو احسانونه ما په دنیا کې پوره کړی دی سوا د ابوبکر نه چې د هغه احسان به رب العالمین خدای په جنت کې پوره کوي. دا هغه د دنیا احسان ما نه اخلاص کړی، ابا الله جنت کی پوره کوي. د دواړو جهانو سردار به د ابوبکر لاس اونیسي ورمخکې کوي، به چې ورمخکې شه چې لومبی حساب کتاب تا سره شروع شي، حضرت ابوبکر به ته لاس را کاږي چې نه یا رسول الله عمر دا د خوا کې ولاړ دی، عمر ورمخکې کا، عثمان ذو النورین ورمخکې کا، علی مرتضی ورمخکې کا، اے د خدای پیغمبره زما دومره نیکې نشته چې د خدای په دربار کې حاضر شمه ما سره حساب کتاب وشي. نبی علیه السلام به د مټه را کاږي د الله د حضور د دربار نه به آواز وشي چې اے د خدای پیغمبره ابو بکر پریدا میرا مخکې کوا، زه تا دروغ جن کول نه غواړم، تا دروغ جن کول نه غواړم. تا په دنیا کې د حضرت ابو بکر متعلق دا فرمایلی چې ابو بکر فی الجنه، ابو بکر به جنت ته ځي، تا دروغ جن کول نه غواړم. ابو بکر متعلق زما دا اعلان دی چې بغیر د حساب او بغیر د کتاب د نیخ په نیغه جنت ته روان شي. دا حضرت ابوبکر ویل. او اے رونو اوس دې زمانہ کې باز خلک را پاسي مستر ابوبکر او مستر عمر، دا مستر لفظ دا خود عزت لفظ دی، ټیک دا خو زمونږ د خلکو د پاره د عزت لفظ دی، په عرف عام کې د صحابه په شان کې دا د ګستاخی لفظ دی. کم زیت دا خلک ورسېدل رونو خپه نشه، دا مونږ خلق تباہ و برباد او غرق یو. ما پخپلا خمه شرمول لري خوش مرد نو مې ځکه نه اله
گنی مونگ مولیانو تا دیم خدای سوک نرا مخکی کئی خمی برابر کرده دی خوست مرد نو می نالم ستاد علاقی او سڑی دی دا اتمانزو دا مدرسه سر خواک جنازه و او اغی جنازه لده بریته عمر خان را غلی و دا دیشم خان پلار اجم دیو پا غروزو که او قسم در تخورم پا دا جماعت که ناسته چه ما تی پخپل و ریدل دا غسلینا عمر خان تیلا سونی و وی ابو بکر را غلی دی ابو بکر را غلی دی نو یو سلی و توی وی داری سووی وی ولی ابو بکر دا رسول الله سخرنو نو دیم دا فضل یک سخر دیکنو مالا کم زیت دا خلق لارا فضل یک دا پیغمبر علیہ السلام برابر که او دا غسلی دی دا حضرت ابو بکر برابر که دا زمان جنده دی پیسه او دی دولت من کم زیت دا رسولو مولا زمان نخلاص نده پیر زمان نخلاص نده نیک سلی زمان نخلاص نده خدای زمان نخلاص نشو دا خدای پیغمبر زمان نخلاص نشو تازو خو شکریه دا که چه دا خدای پکور که ناسیه شکر دا خدای دا که تولو آئے الحمدللہ دا سی خلقم شتا رونو خپا نشه تاسو بم خبر یو کبنه خبر دا سی خلقم شتا دم براولی دم بالختون باورتاو لگئی او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث تر تووی من نور تقیاس کوا چه خیر زمانه بش یو کس بلگئی خدای پوری بٹوقی کئی ما پوری بٹوقی کئی دین پوری بٹوقی کئی مسلمان بئی او نور مسلمانان و بالختون و تا دبئی و خاندی و خلطیگی و خوشحالیگی با شتا که نشتا ما او تاول زو که نزو دا علماء کرام ناستی دای تا پوستیو کا کم سړی چې خدای او د خدای پیغمبر او د قیامت روزه او د قبر عذاب او نکیر منکر پوری خنده وکړه دا کافر دی او خدای په طلاق ده او چې کم خلق وسر لاسونه او پړقی او بالختونه وسر او ډبی د دینه مخکې خدای طلاق یو دا ټول کافران دي کم طرف ته لاړی اخر یو پټه لک سوچو کړو دا خلک خدای لک په سوچو خدا وا ستاد مور مخکې تا کندل کیږي ته برداشت کولې شي ستا دا پلار کندل ستا مخی که تا برداشت کولی شی ستا دا رور کندل ستا مخی که تا برداشت کولی شی او ستا مخی دا رسول الله مبارک کندل که تا سنگ برداشت که ستا مخی دا خدای او پیغمبر تا کندل که تا سرنگ برداشت که ستا مخی او صحابی تا کندل که تا دانتا پختون مسلمان وی تا داغی برداشت سنگ که او چه بغیرتا بغیرتا او برداشت کولی شی نو خانده و سرم مجلس نپاسا مرینه نشینی بی مجلس نپاسا مجلس ورطا پریدا خویا و خبرات ترونو کن که دا خلق دیرم بیخونده شی او دیرم بیغیرته شی دا دی قرآن او دا پیغمبر دا حدیث و حفاظت بسو کئی اللہ بکئی قیامت روزه او دا قبر عذاب او نکیر منکر پوری خانده اکلا دا کافر دی او خذا پی طلاق دا او چه کم خلق وسر لاسونه او پلقی او بالختونه وسر او ربی دا دین مخ که خذا طلاقی او دا طول کافران دی کم طرف تلاره اخیر یو پوٹی لک سوچو کرو دا خله چې خوځه لک پسو چې خوځه وا استاد امور مخ کې تا کندل کې ته برداشت کولې شي استاد پلار کندل ستا مخ کې ته برداشت کولې شي استاد رور کندل ستا مخ کې ته برداشت کولې شي او ستا مخ کې رسول الله مبارک